السلام علیکم حیدر علی سه پی سی بی او بابر اعظم څومره سیاتیا او کوجدل په ایشیا کپ کې چانس ورنکو د حیدر علی پرفارمنس څنګه دی او بیا د خبا پرفارمنس باوجود د مقاوله ورنکله بل طرف ته حیدر علی ډیزر په هم د چانس ورکولو په دې باندې به ډیسکشن کوم تاسو ته په سایت باندې د سکرین هم ښکاری حیدر علی په 2 اکتوبر 2000 کې پیدا شوه دی یعنی دویش کال روان 2 اکتوبر باندې دویش کال پوره شي یعنی یو شک اور از کم دو دوی شکالې وو شو حیدر علی د اټک کو سیدون کې ده حیدر علی 21 می چلو بولې دي په 21 می چا کې دي 19 می چا کې بیٹنګ کړې ده په 19 می چا کې دي 406 رنز کړې دي د ایوریج ده 23.88 سټرایک رن ریټ دی 128.48 دی هایست سکور دی 68 دی دو نمبر باندې بیٹنګ کړې ده سنچری نه نی دی والی 15 3 والی دی پکې دی 19 می چکه د 36 چوکې والی دی او 18 چکی والی حیدر علی ته چانس ولې ملاونه شو د بابر اعظم چې څوک ملګری دی هغه ته چانس ملاویږي لکه سپینر بالر عثمان قادر شو هغه ته چانس ملاو شو حسن علی شو هغه ته چانس ملاو شو سمره چې هم په 15 سکواډ کې شامل شو ټول ته چانس ملاو شو یو حیدر علی ته چانس ملاونه شو تامیدر آرډر بار بار پیل شولو ته د ته مقاوله نه ورکې دا ست ملګری نه دی د د ګنا څه ده بلکې پی سی بی کې وسم شپارش چلیږي حیدر علی د خوشدل شان خه بیټینګ کوي چا چا افتخار نه خه بیټینګ کوي اسپلی نه خه په سپینر بال چکا چوک شواله پی سی بی کې وسم شپارش چلیږي بابر اعظم خپل مرګره حسن علی په کوم کوم طریقو باندې سکواډ کې شامل کړو شاهین افریدی انجری شو د حسن علی نو مرګره خلکو په دمانه خبري شروع کړل بیا حسنین په ټیم کې شامل کړلو کله چې وسیم جونیئر انجری شو با حسن علی را وستلو حسن علی سم ملچرا سا بیگ تیاروا دوبه ته څنګه سو بابر اعظم زمان نو مرکل دی او ځان رسو ویډیو کتل ډیره مهرباني بلی ویډیو پورې مال را کی اجازه دلوي الله پامن.